بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گران زکونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. او تیر درسونه مو یاد کړي وي. گران زکونکو، موږ تاسو مخکې وویلې چې په اسلامي ښوونه او روزنه کې موږ تاسو دوه قسمه درسونه لرو. یو درس مو هغه دی چې هغه وایو او یادوو یې او کورنۍ دنده سرته رسوو. انشاءالله بعضې درسونه چې تاسو ویلی دي او کورنۍ دنده مو سرته رسولې ډېره ښه ده. ګران زده کوونکو، اسلامي ښوونه او روزنه زموږ او ستاسو مستقیما د ایمان سره څه لري؟ دا یو اړیکه لري. هغه دا ده چې د ایمان محکم باور ته وایي. څه شي ته؟ محکم باور ته. ګران زده کوونکو، چې موږ او تاسو محکم باور لرو په دې باندې چې الله رب العالمین یو دی او دین د اسلام حق دی، رسولان انبیاء همدارنګ د ایمان او د اسلام ټول ارکان حق دی. د دې څخه وروسته ګرانو زده کوونکو، اقرار په ژبه، تصدیق په قلب، همدارنګ عمل په اندامونو چې د اسلامي ښوونې یو اساسي برخه ده، چې عمل په اندامونو باندې زموږ څخه مطلوب ده. چې بعضې درسونه زموږ او تاسو هغه د ایمان سره مستقیما اړیکه لري. هغه دا چې موږ او تاسو اودس ویلې، اودس به عملي یادوو، په لیکلو باندې په رسمولو باندې نه یادېږي. ګران زده کوونکو، همدارنګې موږ او تاسو لمونځ ویلې، لمونځ زموږ او ستاسو ګران زده کوونکو په عملي کولو باندې هغه څه شی کېږي موږ او تاسو څخه مطلوب ده، زموږ او تاسو څخه غوښتل شوی. دا نه چې موږ د لمونځ عکسونه، همدارنګې موږ او تاسو د لمونځ څه شی وکړو هغه لیکنه یاده کړو. لکه موږ او تاسو په لمانځه کې مثال لرو ګرانو زده کوونکو، چې غوږونو ته لاسونه رسول، دا که هر څه موږ او تاسو په دې عکس کې وګورو او عملي نه کړو ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو دا درس اصلا نه دی یاد کړی. عمل یې دا ده چې مخمخ قبلې طرف ته لاسونه د غوږ تر نرمیو پورې جیګول. ګرانو زده کوونکو، دا به په عمل باندې یادیږي. نو زموږ او ستاسو نننی درس چې مسح په موزه باندې یا په موضوع مسحه، دا مستقیما عمل کول دي. څه شی دی ګرانو زده کوونکو؟ عمل ده چې باید موږ په عمل سره یاد کړو. ګرانو زده کوونکو، راځم دې ته چې موزه څه شی دی، یا موزه کوم شی ده، د څه شي څخه جوړیږي. موزه، موزه څه شی ده؟ موزه څه شی دی؟ ګرانو زده کوونکو، موزه چې موږ او تاسو ګورو دې کې اختلاف دا ده چې خنګیرې پکې داخل اوسي موزی دي. بعضې مذاهبو کې چې نه، خنګیرې پکې داخل نه اوسي، چې بوټان هم د موضوع په حکم کې راځي. موزی د څه شي څخه جوړې دي؟ د پو ټیکي، د پوټیکي چرم څخه. دا چرم به ګرانو زده کوونکو د څه شي اوسي؟ دغه چرم چې ګرانو زده کوونکو زه وایم، دغه چرم به د حلالو حیواناتو اوسي. د څه شي؟ د حلالو حیواناتو. حلالو حیواناتو. ګرانو زده کوونکو، که موږ او تاسو وګورو، حلال حیوانات څه معنی ده؟ حلال حیوانات هغه چې غوښه خوړل او یا غوښه یې څه شی ده؟ حلاله ده. چه غوښه یې حلاله ده. که چېرته ګرانو زده کوونکو غوښه حلاله نه وي، نو بیا په دې باندې موږ او تاسو ګرانو زده کوونکو څه نشو کولی؟ مسحه نشو کولی. د خنزیر د پوټیکي څخه جوړه شوې
سی شای موزه پدی بانی منگا گران زکا اونکو سی شای نوشی کولای مسا نوشی کولای گران زکا اونکو که منگا تاسو ویو چی دغا موزه سی شای دا ترکم زی پوری رازی دی موزی حکم دا چی موزه باید تر خنگرو او یا کم اوسی کچه تا خنگری پکی داخل اوسی گران زکاون کو نو بیا دا موزه کی دا او پا بعضی مذاهبو که دارا چی خنگری پکی داخل نو اوسی چی بوت هم پدی حکم کی رازی گران زکاون کو بیا هم در توائیم موزه سی شه ده دی پوٹی کی یا دی چرم سخا جوڑه شوی ده منگو تاسو که چیر تا مثال ورکو دیدی چی منگو تاسو موزه باید دی سی شی سخا اوسی دی کم پوٹی کی سخا اوسی دی حلال حلال پوٹی که سی شه ده هغه حیوانات چی وخا خوڑلی حلال دی وخا خوڑلی حلال دی که چیر تا او گرو چی وخا خوڑلی حلال ندی او غخه حرام ده مونږ دی هغه د پوټکي څخه چې کوو مونږ چرم جوړ کړ او بیا موزه شوه او بیا پکې شرایط مول چې تر خنګرو پورې یا کم و زیات او بیا پې مسه کوو دا مسه صحیح نه ده ګرانو زده کوونکو ځکه چې باید زموږ ستاسو دغه پوټکی د موزې چرم باید د حلالو حیواناتو د پوټکي څخه جوړه شوي اوسي گران روزه که اونکو زرازه موزده تا چه دغا موزه باید کلا واغوندو کم وقت که پی مسا جایزه دا مسحا پری کلا جایز روا دا گران روزه که اونکو دو شرطو نداری یاو یاو خارجی شرط او بل داخلی اگه دا گران زکون کو که چیر تا من موزه و گورو دا خپل موزی دا غا لند تلی تلی کمرداری گران زکون کو بیا هم دا موزه پاکانه دا که تلی مرداری نو کوشش بکو چه اگه پا یو زی بانی پا خارو سلو که دی وینزلو اگه وی وینزو خو که چیر تا پا اگه وقتی گران زکون کو چی چی تا زوین زمگران زکاون کو دی دخمن ویرم نشتا او غم دا وقتم را ناخلی و بیا خدا چی موزه و باسه موزه خپا وین زم سعی دا خوکا چی تا دسی اوسی چی خپا می پاک دا زکا اساس پا اکی دا دا چی پاک اوسی او خپا می پا جیراب او یا ماسی بانی پتا اوسی یاو دا چی خپا لا دغا موزه پاک اوسی بل خپا پا ماسی او یا جرابا پتا اوسی چه اوسی؟ پتا اوسی خپا پا ماسی او یا جرابه ران زکه اونکو کله چې خپا په ماسی او یا جرابه پټه اوسی نو په دې وخت کې ګران زکه اونکو من کولای شو چې په ماسی بیا مسوکو کاخ په مو پټنو اوسی بیا مو مس صحیح نه ده مس مو صحیح نه ده خدا چې خپا مو په ماسی او یا جرابه پټه اوسی د دې لپاره هم شرط لرو د دې کلمې لپاره هم شرط لرو چه مخ که ده ماسی او جراب مخ که ده ماسی او جراب گرانو زکه اون کو باعث اوسی خپا مو وینزلی وی
ګران زده کوونکو، مخکې له دې چې موږ ماسۍ یا جرابه اغوندو، باید ګران زده کوونکو موږ خپله خپه ووینځو، خپه مو پاکه اوسي، ترتیب د غسل مو، ترتیب د اودس کې مو خپه ګران زده کوونکو وینځلې اوسي. که چېرته مو خپه نه وي وینځلې او خپه مو ناپاکه اوسي او بیا پرې مسح کوو، نو صحیح نه ده. ګرانو زده کوونکو، بیا درته وایم چې موزه څه شی ده چې موږ او تاسو په موزې باندې مسح کوو. د پوټکي یا چرم څخه جوړه شوې ده. څه شي څخه؟ پوټکي یا چرم څخه. د حلالو حیواناتو، یعنی هغه حیوانات چې غوښه خوړلې حلال دي، د هغه د پوټکي یا د هغه د څه شي څخه، د چرم څخه جوړه شوې وي، بیا کولی شو چې پرې مسح وکړو. او که نه، د خنزیر او نه پاکه حیواناتو د پوټکي څخه جوړه شوې موزه باندې مسح نشو کولی. مسح پرې کړه جایز ده، کله چې ګرانو زده کوونکو زموږ او ستاسو خپه پټه اوسي، په ماسۍ او یا جرابه، په ماسۍ او یا جرابه. ماسۍ هم موږ او تاسو یو قسم نرم چرم ده ګرانو زده کوونکو، چې یو طرف یې زنځیر لري، هغه اغوندو او خپه مو پکې ګرمه اوسي، په هغه باندې پټه اوسي. دا خپه مو چې په ماسۍ او یا جرابه پټه اوسي، کله بیا پې موږ کولی شو چې مسح وکړو، مخکې له دې نه چې موږ ماسۍ او جرابه خپې ته اغوندو او یا خپه پې پټوو. ګرانو زده کوونکو، خپه مو پاکه اوسي. ګرانو زده کوونکو، که خپه مو پاکه نه اوسي، نو بیا مو هم مسح صحیح نه ده. نو ګرانو زده کوونکو، نننی درس زموږ او ستاسو په موزې باندې مسح وه، چې انشاءالله دغه درس تاسو یاد کړو او عملي کوئ به. که چېرته د عمل بڼه ورنه کوئ، نو دا درس مو عملي کړی نه ده او یاد مو نه دی. په آخره کې مو پر رب العالمین سپارم، ومن الله توفیق.